قربانی دا نبی علیہ السلام په نوم هغه د محبت او صدقه ده. غریبانانو لورکول هغه ځان له نفلی صدقه ده. دواړو کې د الله رضا مطلوب ده. خو که چېرې ته وایې چې دغه پیسې زه په غریبانانو تقسیم کوم، نو دا به بیا نه وایي چې دا ما د قربانۍ پیسې تقسیم کړي، زما قرباني وشوه. ته چې د نبی علیه السلام دپاره کومه قرباني کوې، هغې کې وینه تویول شرط دی، که ځان دپاره یې او که د بل چا دپاره یې، که د نبی علیه السلام دپاره یې صلی الله علیه وسلم. باقي چې اوس ته کومه پیسې ورکې، نو هغه هم صدقه ده، خو هغه د قربانۍ په نیت باندې مه ورکوه. دا ګوره، یاد ساتئ، د قربانۍ ورځې رانږدې دي. این جی اوز والا او دک خلق لگیا شوی دی، دور وینی تویگی، دومره سرمنی اوزی او دومره غواخی تقسیمیگی او سپک خرابیگی، او وی پا یو دل دومره قربانه وشی دی سر دیر لوی غم دی، وی ساروی به ختم شی، ساروی به ختم شی. اوه دی ول تی ورد واخا چولی دی چی ساروی به ختم شی، ار شیر دیریگی تا سو گوری سڑا غن. قربانی چی کیگی؟ قربانه سر رزق سیوا کیگی، پر رزق کی برکت رازی. او دې کې یو ښکلی تنظیم او ربط پیدا شي، غریبانان هم غوښې وخوري. او ته چې غریب له ورکړې، هغه پرې غوښه اخلي، هغه به ښځه بیا په مخه کړی چېرته سیټي سنټر ته وتلي، کپړې به پرې اغوستي. نو ښه نه ده چې غوښه وخوري، دا خو چې ټول غوښې وخوري نو هله خوند کوي. دې ته ایامې تشریق وایي. هغه غوښې وچېکا او بیا یې وخوره. الله قرآن کې فرمایي، غوښې ستاسو، هر څه ستاسو، تاسو یې ما دپاره کوئ، نو ما له خو ستاسو هغه نیت کافي ده چې ستاسو نیت دا وي چې الله رضا دپاره یې کوو. قربانو کې بالکل دا قسمه خیال که څوک در کوي در لیا، په دې موبایلو کېدای شي په کې داسې قسمه آوازونه وشي چې یاره دا څنګه دی، او که دې قربانۍ په دې باندې مونږ دا تقسیم کړو، ټرسټونه دي، تنظیمونه دي، هلکانو جوړ کړي دي، نورو جوړ کړي دي، او سب پکې پته نه لګي ګیډې له جوړ شوي دي، هغه خپل ځان پکې ساتي. نو د هغې ځان له کار دی. او بل دا چې یو بنده قرباني کوي، قرباني دې مو کې صدقه دې عمر کې کوي. نو که ستا دغه وس وي د قربانۍ، نو قرباني وکړه. که نه چرې د دواړو دي، نو خیر د غریبانانو له پکې پیسې هم ورکړه. باقي د قربانۍ هغه غوښه که خپله وي، که د بل چا د طرف نه وي، که د نبی علیه السلام د طرف نه قرباني وي، وخې تقسیمولې دغه دي چې بنده پکې فقیرانو له حصه وکړي. او که وینه تویول چې دی نو مقصود دی، نو که چېرې تقسیم یې نه کړو نو خیر دی. خو دا مونږ ځکه نه وایو چې خلک به بیا غوښې ځان له خوندي کوي، او دی به پکار داره چې غریبانان له پکې ورکړي.